الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیا هم خرغلاست و یم گرانوز د کوونکو تاسو ته په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. د دې ترڅنګ هیله دا ګران زکونکو چې لمه سره په ټولګي کې شتون لري هغوی هم ښه او جوړ اوسئ. ښه نو ګرانوز د کوونکو رب شم په لومړي سر کې به زه تاسو ته د نن ورځې لباس در وپېژنم. نن موږ د 12م ټولګي جغرافیې مضمون و 13م لباس عنوان هم د عربي ژبه کومه پاڼه یو سلو یو څلویښتمه پاڼه په ګډه سره لولو. تاسو هم د 12م ټولګي جغرافیې مضمون کتابونه له ځان سره راواخلئ و 13م لباس عربي ژبه به په ګډه سره ولولو. خو ګرانو زده کوونکو مخکې له دې چې موږ نوی لباس پیل کړو د عربي ژبې په اړه معلومات ترلاسه کړو، ښه به دا وي چې د تیر لوست خواته هم یوه لنډه کتنه ولرو چې زموږ تیر لوست د څه په اړه دی، په تیر لوست کې موږ څه شی ولوستل. ګرانو زده کوونکو زموږ تیر لوست د څه شي په اړه و؟ زموږ تیر لوست د څه شي په اړه و؟ د نړۍ مهمې ژبې موږ په تیر لوست کې وپېژندلې. د نړۍ مهمو ژبو څخه په لومړي سر کې ګرانو زده کوونکو موږ هغه ژبې وپېژندلې چې هغوی یوه ریښه درلودل، او همدارنګه د بعضې ژبو کورنۍ لکه اندو اروپایي ژبې لکه بله مثلا د بانتو ژبه او د تر څنګ حامي او سامي ژبې داسې ډېرې ژبې مو وپېژندلې چې هغوی داسې نورې ژبې هم درلودلې. نو ګرانو زده کوونکو یعنې په څو ژبو باندې ویشل شوي وي. دغه ټول موارد موږ په تېر لوست کې زده کړو، او همدارنګه په تېر لوست کې موږ په دې باندې وپوهېدلو چې په نړۍ کې تر ټولو معروفه ژبه اوس کومه ده، همدارنګه هغه تر ټولو چې ډېر زیات ویونکي لري هغه ژبه مو هم وپېژندله. نو ګرانو زده کوونکو هیله ده چې تاسې هم تېر لوست په سمه توګه زده کړی وي، او همدارنګه هغه کورنۍ دنده چې ما تاسو ته سپارلې وه په یو سلو څلوېښتمه پاڼه کې یو شمېر پوښتنې وي، دا پوښتنې ما تاسو ته کورنۍ دنده وسپارله چې هر یوه پوښتنه باید په خپلو کتابچو کې ولیکئ او په سمه توګه ورته ځواب وړاندې کړئ. نو آیا ګرانو زده کوونکو خپلې کورنۍ دندې هم ترسره کړي دي؟ هو استادې. ډېر ښه، آفرین. د لوست په پای کې هرومرو زه ستاسې کورنۍ دندې ګورم، او که تاسو هره ستونزه درلوده له ما څخه یو پوښتئ، زه به انشاءالله چې ځواب درکړم. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کیکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو ګرانو زده کوونکو تېر لوست مو په سمه توګه زده کړی وي؟ هو استادې. ډېر ښه. نو اوس به راشو ګرانو زده کوونکو، موږ په تېر لوست کې د عربي ژبې په اړه هم معلومات ترلاسه کړو چې په نړۍ کې ډېر زیات ویونکي لري، او همدارنګه د څو هېوادونو هغه رسمي ژبه هم ده. نو اوس به راشو په سمه توګه به د عربي ژبې ریښه به هم وپېژنو چې دا د عربي ژبې مثلا په نورو کومو ژبو باندې ویشل شوي دي، او همدارنګه دغه ټول موارد به نن ورځې لوست کې زده کړو. نو ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا هم تاسو نن ورځې لوست در پېژنم. نن موږ د 12م ټولګي جغرافیه مضمون و 13م لوست عربي ژبه یو سلو یو څلوېښتمه پاڼه په ګډه سره لولو. تاسې هم خپل کتابونه، کتابچې او پنسلونه مه هېروئ ترڅو د لوست مهم ټکي په خپلو کتابچو کې یادداشت کړئ. نو رابه شو ګرانو زده کوونکو په لومړي سر کې د لوست موخه ده. زموږ د نن ورځې لوست موخه خو لکه څرنګه چې له عنوانه هم معلومیږي، د عربي ژبې په اړه معلومات ترلاسه کوو چې عربي ژبه څرنګه ژبه ده، ریښه یې په کوم مثلا په کومو ژبو پورې تړاو لري. نو یا مثلا دغه ټول موارد د عربي ژبې په اړه به موږ نن ورځې پوه شو. نو راشو ګرانو زده کوونکو رزول واس پیلو، تاسې هم خپل کتابونه راواخلئ. نو په لومړي سر کې به ګرانو زده کوونکو زه تاسو ته هغه جدول یا هغه کوم طبقه یا هغه کوم طبقه بندي چې تاسو ته د عربي ژبې په اړه ترسره کړې ده هغه به تاسو په لومړي سر کې زه تشریح کړم. له هغه نه وروسته به بیا راشو لوست ته. صحیح ده؟ هو استادې. نو ګرانو زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو په خپلو کتابونو کې هم ګورئ، عربي ژبه په دوه برخو باندې ویشل شوې ده، حامي او سامي. د حامي ژبې او همدارنګه د سامي ژبې په اړه موږ په تېر وخت کې هم معلومات ترلاسه کړي وو چې د کومو هېوادونو وګړي په دغو دوه ژبو باندې خبرې او اترې کوي. اوس به راشو ګرانو زده کوونکو چې دلته بیا هم تاسو د هغه هېوادونه چې په دغو ژبو باندې خبرې اترې کوي هغه هم تاسو ته په نښه کړي دي. مثلا راځو ګرانو زده کوونکو په لومړي سر کې سامي. په سامي ژبه باندې ګرانو زده کوونکو د کومو هېوادونو وګړي خبرې اترې کوي؟ راځو په لومړي سر کې ګرانو زده کوونکو لکه څرنګه چې دا د سامي په ژبه باندې کومو هېوادونو لکه سینیګال، نکا، نیجیر، حبشه، کومورو، سومال، د دې تر څنګ سودان، چاد، جوبوتی، تونس، الجزائر. دغه هغه هېوادونه دي ګرانو زده کوونکو چې په سامي ژبه باندې خبرې او اترې کوي. اوس به راشو ګرانو زده کوونکو حامي ژبې ته، چې په حامي ژبه باندې د کومو هېوادونو وګړي خبرې اترې کوي. حامي ژبه باندې ګرانو زده کوونکو د یمن، بحرین، لبنان، کویت، قطر، فلسطین، عمان، عراق،
عربستان، سوریه، عربی متحده امارات، اردن، مالی، الجزائر، لیبیا، مراکش او مصر. دغه هغه هیوادونه دي ګرانو زده کوونکو چې په همي ژبه باندې خبرې کوي. همي ژبه هم د عربي ژبې پورې اړه لري، خو یعنی عربي ژبه موږ په دوه برخو باندې وویشله، همي او سامي. د سامي کوم هیوادونه یا د کوم هیوادونه وګړي چې په سامي ژبه باندې خبرې کوي هغه مو هم وپېژندل، او کوم هیوادونه چې په همي ژبه باندې خبرې اترې کوي هغه مو هم و پیجندل. تاسی زدکلن؟ هو استادی. درخ نوکران زدکون کو تاسی پوهیگی چی کلی تو هیوادونو که دا چی مثلا دی پا یو بل سر علیکی ولری دا علیکی دی جبی دی پراختیا لکبله که گیان مثلا دا جبه با طول هیوادونو که پراختیا ولری نو دا طول هیوادونو ترمنز علیکی برقراریگی، خو کلی چی جبه پراختیا و نلری نو داغ علیکی هم نبرقراریگی یا هم داغ علیکی هم شتون بیا نلری. نوکران زدکون کو داغ علیکی چی کلی مثلا نبرقراریگی هم دارنگ دا هیوادونو ترمنز علیکی مثلا شتون نلری دا دی جبی دی بلوالی و هم دارنگ دی حقا دی محدودیتونه چې د ژبې له خاطر منځ ته راځي، دغه ټول د دغو مثلا د ژبې د محدودیت او همدارنګه د ژبې له بیلوالي له کبله ده چې د څو هیوادونو ترمنځ اړیکې نه برقرارېږي. مثلا ګرانو زده کوونکو، موږ راځو عربي ژبه. تاسو پوهیږئ ګرانو زده کوونکو، عربي ژبه چې کله د اسلام مقدس دین خپور شو، همدارنګه نفوذ یې وکړو، له هغه نه وروسته بیا دغه عربي ژبه په ټوله نړۍ کې خپره شوه. نو ګرانو زده کوونکو، په عربي ژبه باندې د نړۍ د ټولو مسلمانانو د مقدس کتاب یعنی قرآن کریم په دغه ژبه باندې لیکل شوی دی، همدارنګه د قرآن کریم دغه ژبه عربي ده. ګرانو زده کوونکو، نو له همدې امله عربي ژبه ځانګړی ارزښت لري ټولو مسلمانانو ته، همدارنګه په هغو ټولو هیوادونو کې چې عربي ژبه باندې دوی مثلا خبرې اترې کوي، یا هغه چې هیوادونه چې مثلا عربي ژبه رسمي ژبه هم نه وي، خو بیا هم ځکه چې مسلمانانو ته عربي ژبه ډېر زیات مثلا ځانګړی ارزښت لري، ځکه په عربي ژبه باندې ډېر هیوادونه خبرې اترې او همدارنګه ډیرو هیوادونو وګړو عربي ژبه زده ده. مثلا ګرانو زده کوونکو، سره له دې چې دغه قرآن کریم چې په د قرآن کریم مثلا ژبه عربي ژبه ده، خو بیا هم په ډیرو هیوادونو کې په ډیرو ژبه باندې ژباړل شوی دی قرآن کریم، خو بیا هم ګرانو زده کوونکو د نړۍ ټول مسلمانان دغه قرآن کریم د هغه په اصلي ژبه چې عربي ژبه ده تلاوت کوي. نو دغه د ګرانو زده کوونکو چې یعنې په ټوله نړۍ کې هغه ټول مسلمانان عربي ژبه زده کړې ده تر څو قرآن کریم پې چه کړي تلاوت کړي. نو له همدې امله د ګرانو زده کوونکو چې ټول مسلمانانو ته پکار ده په دې خاطر چې دوی قرآن کریم او همدارنګه هغه نبوي احادیث چې دوی مثلا تلاوت کړي او همدارنګه هغه الهي احکام باندې دوی پوه شي، نو د دې لپاره چې له هغو څخه ګټه واخلي، نو د دې لپاره دوی باید عربي ژبه او همدارنګه د هغې قاعدې زده کړي، ځکه چې دا یوه ډېره مهمه ژبه د ټولو مسلمانانو لپاره که مثلا دا او همدارنګه ټول مسلمانان باید په دې ژبه باندې بلدیت ولري. نو ګرانو زده کوونکو، څه وخت عربي د عربي ژبې زده کړې ته اړتیا پیدا شوه؟ ګرانو زده کوونکو، هغه وخت د عربي ژبې زده کړې همدارنګه د هغو قواعدو په پوهېدلو باندې اړتیا پیښه شوه ګرانو زده کوونکو، چې کله د اسلام دین غیر عربي هیوادونو ته هم خپور شو. په هغه هیوادونو کې چې مثلا مثلا دا څو هیوادونه چې موږ مخکې ولوستل چې د هغوی ژبه عربي وه، خو کله چې دغه عربي ژبه مثلا که موږ خپل هیواد مثلا نمونه ورکړو چې افغانستان ته کله د اسلام دین خپور شو، همدارنګه نفوذ یې وکړو، زموږ وګړي په عربي ژبه باندې نه پوهېدو، نو د دې لپاره و ګرانو زده کوونکو هغه غیر عربي هیوادونه او غیر عربي قومونه دې ته اړ شول چې باید عربي ژبه زده کړي. نو ځکه چې قرآن کریم، حدیث نبوي او ټول الهي احکام د هغو ژبه چې شی به عربي ژبه و. نو ګرانو زده کوونکو، له همدې امله ده چې عربي ژبه داسې ډېرو هیوادونو ته نفوذ وکړ او ډېر خلک په دوامدار ډول د عربي د ژبې یا د عربي د ژبې زده کړو ته اړ شول. نو ګرانو زده کوونکو، لږ لږ یې داسې وکړل، د عربي ژبې په زده کړې باندې پیل وکړ، خبرې اترې پرې زده کړلې، همدارنګه لیکل یې هم پرې وکړل. نو ګرانو زده کوونکو، د دغو قواعدو ترتیب کول چې دوی مثلا ول القواعد ترتیب کړي تر څو وکولی شي عربي ژبه زده کړي، نو دغو قواعدو دوه موخې درلودلې. لومړی دا ګرانو زده کوونکو، چې په قرآن کریم په نبوي احادیثو او داسې نورو شرعي حکمونو باندې دوی په اسانه توګه وپوهېږي، یعنی هغه قرآن کریم چې مثلا موږ لولو که په عربي ژبه باندې په سمه توګه د هغه په معنا باندې پوه شو، موږ کولی شو هغه قرآن کریم چې تلاوتو د هغه معنا او مفهوم واخلو چې مثلا دلته خدای جل جلاله څه ویلي دي، یا د دې تر څنګ هغه نبوي احادیث چې موږ کله لولو په عربي ژبه که موږ په معنا باندې پوه شو، نو موږ دا مفهوم ترلاسه کولی شو چې په دې احادیث کې یا په دې حدیث کې موږ ته څه ویل شوی دی، یا داسې نور شرعي احکام دي چې د دې لپاره چې په اسانه توګه په هغو باندې وپوهېږو، مفهوم ترلاسه کړو، نو د عربي ژبې د قواعدو د ترتیب کولو لپاره یعنی اړینه، یعنی دا کار اړین شو، همدارنګه ځکه عربي ژبه زده شوه. دویمه موخه یې دا وه ګرانو زده کوونکو، چې د نورو ژبو له تصرف څخه د عربي ژبه ساتنه، دا چې نورې ژبې راشي په عربي ژبه باندې تصرف وکړي، همدارنګه د عربي ژبې ځای ونیسي، نو دغه و چې ډېرو خلکو زیاتره دې ته هڅه وکړه چې عربي ژبه زده کړي. په دې ډول ګرانو زده کوونکو،
عربی ژبه د اسلامي نړۍ په زیاتو سیمو کې خپره شو، همدارنګه په ډیرو زیاتو سیمو کې ځای ام هونی وي، او همدارنګه ان تر دې چې ګرانو زده کوونکو په منځنۍ او میلادي پیړیو کې داسې علمي او ادبي کتابونه چې دغه وخت پوهانو راټول کړي وو، همدارنګه زیاتره په عربي ژبه باندې ولیکل، او زیاتره په عربي ژبه باندې هم ځکه چې خلکو کوشش کاوه چې عربي ژبه زده کړي، آثار پرې ولیکي. لکه څرنګه چې ګرانو زده کوونکو تاسې هم پوهیږئ چې زموږ د یو شمېر هغه مشهور مشهور لیکوالان او همدارنګه شاعران زیاتره په عربي ژبه باندې بلدیت درلودل، او همدارنګه زیاتره په عربي ژبه باندې آثار هم لیکلي. نو له همدې امله ګرانو زده کوونکو عربي ژبه د خپل هغه مثلا د خپل عصر هغه علمي او همدارنګه نړیواله ژبه په توګه وګڼل شوه. نو له نیکه مرغه ګرانو زده کوونکو اوس عربي ژبه د نړیوالو ژبو په قطار کې هم راغلې ده. نو ګرانو زده کوونکو عربي ژبه په د آسیا او همدارنګه افریقا په لویو وچو کې سربیره د مسلمانانو هغه ځایونه چې چیرته مسلمانان نفوذ لري، مثلا د اروپا په جنوب کې تر پرتګاله پورې ورسېده، یعنی په دغو ټولو مناطقو کې د عربي ژبه خپره شوه. نو تر اوسه د عربي ژبې هغه اصطلاحات مثلا د ادبي، نظامی، تجارتي، بیړۍ چلونې، ستور مثلا د ستور پوهنې، مثلا هغه د ستور نجومي چې موږ ورته وایو، نجومي برخه کې، په کیمیا کې، په ریاضي کې، په بیولوژي کې، په طب کې، په درمل جوړولو کې، داسې په ډېرو علومو کې زیاتره له چیش څخه کار اخیستل کېږي، د عربي له ژبې څخه کار اخیستل کېږي. دغه اصطلاحات زیاتره ګرانو زده کوونکو په فرانسوي، بیا په ایټالوي او همدارنګه اسپانوي ژبو کې رواج لري. کوم اصطلاحات چې په عربي ژبه دي زیاتره په دغو ژبو کې هم اوس رواج لري. له 22 هیوادونو څخه ګرانو زده کوونکو چې د هغوی رسمي ژبه عربي ده، 10 هیوادونه په افریقا کې دي، او 12 هیوادونه هم په آسیا کې دي. دغه ډیره مهمه ټکه دی ګرانو زده کوونکو، مهم ټکه دی چې تاسو زده کړئ چې په نړۍ کې څومره هیوادونو مثلا عربي رسمي ژبه ده. د 22 هیوادونو عربي رسمي ژبه ګڼل کېږي، چې په دغو کې 10 په افریقا کې، او همدارنګه 12 هم په آسیا کې دي. نو ګرانو زده کوونکو دا هم وو لوست چې ما تاسو ته تشریح کړ. زده مو کړ؟ هو استاد. نو ګرانو زده کوونکو د اضافي معلوماتو په برخه کې هم تاسو ته فقط هغه هیوادونه چې موږ ویل 10 هیوادونه په افریقا کې د هغوی رسمي ژبه عربي ده، او همدارنګه 12 هیوادونه په آسیا کې د هغوی عربي مثلا هغه رسمي ژبه عربي ده. مثلا تاسو افریقایي هیوادونه چې د هغوی رسمي ژبه عربي ده، تاسو مثلا دلته ویل دي چې مثلا لکه الجزایر ده، لکه تونس ده، لکه جیبوتی ده، لکه چاد ده، سودان ده، سومالی ده، کومورو ده، لیبیا ده، مصر او مراکش. دغه هغه هیوادونه دي چې په افریقا کې د هغوی رسمي ژبه عربي ده. همدارنګه ګرانو زده کوونکو آسیایي هیوادونه لکه اردن، لکه متحده عربي امارات، لکه سوریه، لکه عراق، لکه سعودي عربستان، لکه عمان، لکه فلسطین، لکه قطر، لکه کویت، لکه لبنان، یمن او بحرین، دغه هغه ټول هیوادونه دي چې په آسیا کې د هغوی رسمي ژبه عربي ده. نو دغه ګرانو زده کوونکو د لوست بشپړ معلومات چې ما تاسو ته وړاندې کړل د عربي ژبې په هکله. نو ګرانو زده کوونکو تاسو د عربي ژبې په هکله معلومات ترلاسه کړل؟ هو استاد. ډیر ښه، آفرین. نو ګرانو زده کوونکو که تاسو کومه پوښتنه یا هم کومه ستونزه نه لرئ، زه به راشم لوست به زه تاسو ته لږ څه لنډ کړم. نو استاد. ښه، ډیر ښه. نو ګرانو زده کوونکو نن موږ د عربي ژبې په هکله معلومات ترلاسه کړل. دا مو ویل چې په لومړي سر کې عربي ژبه په دوه برخو باندې ویشل شوې، حامي او سامي. هغه هیوادونه د هغو هیوادونو وګړي چې په سامي ژبه باندې خبرې کوي، هغه هیوادونه مو هم وپېژندل، او د هغو هیوادونو چې مثلا د هغو رسمي ژبه مثلا په د حامي برخه ده، هغه مو هم تاسو ته معرفي کړل. د دې څنګه دا مو ویل چې عربي ژبه څه وخت ډېره زیات خپره شوه، څه وخت ډېر زیات مثلا د عربي ژبې د زده کړې لپاره مثلا ډېر زیاتره خلک کوشش وکړي چې عربي ژبه زده کړي. د دې ترڅنګ د دغو د عربي ژبې هغه موخې مو زده کړلې چې دوه موخې درلودلې، او د دې ترڅنګ په دې باندې وپوهېدلو چې د څومره هیوادونو لکه 22 هیوادونو رسمي ژبه عربي ده، چې له هغه څخه 10 افریقایي هیوادونه او 12 آسیایی هیوادونه دي. چې تاسو هم په اضافي معلوماتو کې هغه ټول هیوادونه در وپیژندل. نو ګرانو زده کوونکو دا هم د لوست لنډیز چې تاسو مې لوست لنډ کړ. هیله ده چې تاسو هم د لوست هغه مهم ټکي په خپل کتابچو کې یادداشت کړی وي. نو ګرانو زده کوونکو دغه هم وو زموږ د نن ورځې لوست. زده مو کړ؟ هو استادې. ډیر ښه. نو را به شم په اخره کې ګرانو زده کوونکو ستاسو کورنۍ دندې ته ستاسو کورنۍ دنده په 1340 پاڼه کې یو شمېر پوښتنې دي. دا پوښتنې باید په خپل کتابچو کې ولیکئ، او هر یوې پوښتنې ته باید په سمه توګه ځواب وړاندې کړئ. بل ورځ هر مره خپل کورنۍ دندې ټولګي ته راوړئ. زه به ان شاء الله چې ستاسو کورنۍ دندې وګورم. نو ګرانو زده کوونکو دغه زموږ د نن ورځې لوست. هیله ده چې تاسو هم په سمه توګه زده کړی وي. بیا مو هم که هر ستونزه درلوده، سبا له ما څخه وپوښتئ، زه به ان شاء الله چې ځواب درکړم. نو دغه زموږ د نن ورځې لوست. تر بیا تاسو ټول په لوی او بخښونکي خدای تعالی سپارم. بل درس نه پیل وړاندې لنډه د مخلو